كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. دي ځای دویمه مسله ذکر کوي اصلاح ظهور. اول کور کې خرچ مناسب کوي، بې ځایه خرچ مه کوئ، نو کور به مسوي او کور کې به مو اصلاح وي. نو اوس وایي کور کې کله کله د سپېړې نوم کار اخلي، وهلو کوي دا نه چې بش خرچې ورنه روانې کړي او تش خرچې پارې باندې دې ځای ته ورسېد چې بد اخلاقې کړي، څه جفاکشي ورته ښایه او جفاکشي ورله هم ورکوه. جهاد کے ظاہر ہے كتب عليكم القتال وهو كره لكم. قتال فی سبیل اللہ کے ظاہر ہے و چکر منگا ربط کا قتل ندارت کا بنا باندی منگا آیات مبارک کور سرون لگو. لیکن امام عزیز رحمہ اللہ ذکر کی تفسیر کی اور اکثر لطائف القرآن مودعۃ فی الترتیبات والروابط. تو قرآن اکثر بھاری گئی دا ربطوں کے پرتیلی مزیدار خبریں. ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی لا يصير الرجل فقيها حتى يحمل الآية الواحدة على محامل متعددة. یو انسان ترہا پوری فقیہ نشکر زیدے ترسو پوری چیو آیات پر مختلف معانی اور محامل باندے حمل مکی. نظاہر قتال کی دے غرابت کا چکر ہوگا دیشی نوابت دا خبر ذکر گئی چلو کور سراؤن لگی پتہ کا ناہج بھٹم ناہج باندے جماؤ لگاؤ. كتب عليكم القتال پرسپر شغل پتار زبان میں كتب اللہ اکبر. تمام مفسرین کرام دامانا کے جدل کا کتب پمانا در فور زدے کتب پمانا در فور زبان میں. علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ آج ذکر کے وقال ابن عباس
इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाए लम्मा फरज़ल्लाहु अलल मुस्लिमीना जिहादा शक़्क़ा अलैहिम व करिहू फज़नत फनज़रत हादिल आयतु हर कला che Allah मुसलमानों पर जिहाद फर्ज करगा पारिवार निकरान शुरू और एक तदबीर और सरबत करना Allah दा आया बुनावल और बियासी करके Allah माने जुज़ी वयुकुदिबा बिमाना फुलिसा फी कौल जमाअती वकुदिबा बिमाना फुलिसा कोते बचने उदा पमाना रफुल ज़बान में बचपौल दा मुफस्सिरीनों के फौल जमाअत दा मुफस्सिरीनों के कोते बा पमाना रफुल ज़बान में कोते बारे कुमल के काल परस्पर शरीर पता सुमाने एदाल जन दगा फिरुसरा वहुवा कुरुल्लकुम औदा बदगनी वहुवा कुरुल्लकुम ला बदगनी तास्ता लगुन दे याउसु खबरकुम नबी आज़म तौजीहातुका इमाम फर्रा रहमहुल्लाह दाऊन करते लावे जुज़ियों और मुफस्सिरीनों यो कुरहदा यो करहदा कुरहुन और करहुन नफर्रावी अल-कुरहु वल-करहु लुगतानी इमाम फर्रावी मदवा यौमा नादा खुदवा लुगत के आखिरी उनाहवीन जिने बार फर्के मुहाद हुई चुपुरहा आदि तवेले की किताबा के पाली नुज़ूल की शरी और करहा पारसा के इस्तेमाली की किताबा नुज़ूल शरी न कोई मतलब दाशो बद लगे गई और कर है मतलब दाशो शाबा नुज़ूल गावल दाफर जिक्र करने मुहादो दायमा इब्न कुतैबा कोई कहा दारिन माना इकराह और जोर दे और जिमाला कुरैशी ने इब्न कुतैबा वही माना मुशक्कत के मशक्कत दरशान के ज़म्मा और यो फतहा मामूली तैयार करते खुदा रे मानी बदलेगी मसलन जोहर दापमाना बताता तराजी और जहद छी न जहद दापमाना मशक्कत तराजी عزم الشيء تسميه سرش عزم الشيء عزم بمعنى غدوالي عزم بمعنى غدوالي رزيل جاي غدوالي المسي او عزمت شيء عزم عزم الشيء نو عزم الشيء معنى بمراد يعني لویا مرتبہ حسن الشيء
دشي غټواله دشي غټواله چا ایسی غټي او عظم الشيء معنوي غټ مثلا نړۍ وړي سره زمام یا لوی عظیم دی عظمت والا دی دغه مطلب باندې چې دا اور سره د روسي اسمان سره لګي یا سره د چت سره لګي نه مرتبه لري یو فتح سره دارنګي عرض الشيء عرض الشيء چې عرض نو دا ویلې کیږي طرف کا دیوشي طرف کنارا خو چې عرض الشيء شي عرض الشيء شي نو بیا راځي په معنا د پلنوالي معنا د پلنوالي راځي چې پلن دارنګي عقل او عقل نو عقل او عقل ویلې کیږي خپل او عقل ویلې کیږي معقول تا دا څنګه په راځي نو څنګه چې ځان او ټول کې ورته څنګه چې عزم الشيء او عزم الشيء کې ورته عرض الشيء عرض الشيء کې ورته دا کې ورته نو لګ رازا مانس دا گواوس توجیحات و ترازا یو مانا دا ابن قتیبہ مانا راو اخلا وہو قرہ لکم قتیبہ علیکم القتالو پرسکر شغل پتا سباد میں جنگ وہو قرہ لکم دا گران دیتا ستا جنگ کو آسان نہ دیتے ابن قتیبہ مانا کڑی واچ قرحا پا مانا دو مشقت رازی نو مانا وہو قرح لکم دا گران دیتا ستا دا گران دیتا ستا گرانی گیتا ستا واقعی خبر دا پا جنگ کے مشقت او گران تیادا وہو قرح لکم اللہ نمانا سیشوا دویمہ توجیح کون دی توجیح کا امام ابن جوزی رحمہ اللہ اشارہ کڑے دا خواہوک دا کڑے دا تمہا شیخ با مختصر الفاظوں کے کولا وہو قرح لکم شیخ دویسا رحمہ اللہ بوی وہو او دا جہاد قرح لکم طبعا قرح لکم طبعا بدلگی تاسوتا طبعی طور سرا جنگ کو طبیعت نہ بڑی طبیعت خدا ہوئی چارام دیوی نو دا مطلب نہ دے ماتا ہو گورا دا توجیحات ولی کو تشتا پتا دا توجیحات ولی کو اعتراض رازی اعتراض دا رازی کتب علیکم القتالو تاسو باندې پرس کړه شوی دی قتال نو پرس کړه شوی دی او دا تاسو په بدلږي ظاهری اشکال دار ازي چې دا الله تعالی پرز شی مسلمانانو ته بدلږي نو پرز د الله ته بد کتل نه پوهه نشي اسنه چې څوک پوډری را پاسي او اعتراضو کی پا صحابہ کرامو باندے چوگورا قرآن ہوئی چھ پتا سو جنگ پرز دے صحابہ کرامو تا پرز بد لگے دل نا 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 دا سکمی در تا دا معنی اکلی صحابہ تا پرز بد نلگے دل دا کرہ پا مانا و دا کرہ پا مانا کے فرق دے
وهو کرون لکن دا گران دے تاسو دا یو مانا مانا دے ابن قتیبہ جنگ خوا غی تا بد نلگی دو مانا کرہ پا مانا دا مشقت دے جنگ خو گران لیکن صحابہ کرام ورطرات لل پا منڈا باندے گران خو لیکن صحابہ کرام تا مرگ کاری دو مرگ لے را منڈے ہولی دویم مانا ما اکڑا چه پرز دا اللہ تعالیٰ تے بد نہ قتل خو بد ورطا لگی دا طبعاً خو چه کل دیتا قتل چه پرز دا اللہ تعالیٰ دے بیاور لپا مندرات لل نو طبعی طور سر خو جنگ بد لگی طبعی طور سر خو جنگ بد لگی ستاسو فقہائی کرام ذکر گئی زمان دی استام دی دا غیر مجلد بنی زکا شتر رہے بے معار زمانگا ستاسو فقہائی کرام ذکر گئی چھے یو چھے دے حسن لغیری ہی دے بل حسن لعینی ہی دے جہاد تا گئی ہوئی حسن لغیری ما توقع رہا ہے خپل جنگ کے سحسن نشترے وینے تویول دی قرون اروانول دی خلق غلامان کول دی غلامان شتا شریعت کے خواہ گجراوالے والا دن صرف ملوتا جوندی نوی غلامان نمانی تو گجراوالی دین بدل شد ہے غلامان نوی اسلام کی نشتہ پتہ نشتہ جو قرآن سر سکے احادیث سر سکے باب التاویل پڑھان والا پوش حجی راضا حسن لغیری جنگ و خلقستان دے پاگی کی وینر توڑول قرون اروانول خلق غلامان کول وہ چھے دیتا ہو گوری چھے پاگی کی اعلاد کلمت اللہ دا پاگی کی دفد مشرکین دا پاگی کی امداد دا مسلمانانو دے نو دا دی خیر خبرو دو وجنا بیاغا خیستا شوے دے نو دلتام داغا مانا مراد وَهُوَ كُرْهُ لَكُمْ تبغی طور سر در تبت لگی دو چوینی توئی گی خلق روانی گی قرون روانی گی خلق تباہ کی گی غرقی گی لیکن پتا سبان دے پرزون تاسو ورلرات لئی دا پار دے اعلان دا کلمت اللہ ان دغا عبارت کی اس بد ابن جوزی پا عبارت باندے پوشے ابن جوزی رحمہ اللہ وی وَإِنَّمَا كَرِهُهُ لِمَشَقَّتِهِ عَلَى النُّفُوسِ وَإِنَّمَا كَرِهُهُ لِمَشَقَّتِهِ عَلَى النُّفُوسِ لَا أَنَّهُمْ كَرِهُ فَرْضَ اللَّهِ تَعَالَى اس پہ پوش وَإِنَّمَا كَرِهُهُ صحابہ کرام و جہاد بد گنو لمشقتی علی النفوس چدا گرانو پدم سنو بانے لا انہم کریہو پرز اللہ دا سنوا چی کنیا غی دا اللہ تعالی پرز بد گنل پرز دا اللہ تعالی اغی بد نو گنلی پرز دا اللہ تعالی اغی بد نو گنل و مشقتو پکینو اغا مشقت ورطا گرانو خو سرد آگران تیانا چه مرگ ورطا اخکاری دو کانما تصافون الى الموت وهم ينظرون کانما يصافون الى الموت وهم ينظرون مرگ تراخ کلے کی دلو غی قتل لیکن بیاؤں تمنون الموت اغید آغا مرگ تمنا کولا ومڑ دی شو تس نس دی شو ٹوٹی ٹوٹی دی شو کچھ اعلاد کلمت اللہ راشی اعلاد کلمت اللہ راشی دو توجیحات شو درہمہ توجیح
زما شیخ بکولا شیخ د کابل گرام او زما شیخ د ویسا بکولا وهو کرہ لکم دا بد لگی تاسوتا وی دا بد لگی دل قبل فرضیت الجہاد لاچ جہاد پر شوینو نہ صحابہ کرامو تا جہاد بد لگی دو ہو کلچ جہاد پر شو نو بیا اغی مینا کولا دے سرا بیا مینا کولا دے سرا نو اعتراض نواری دیگی وہو کرہ لکم وآسان تکرہو شیئا وہو خیر لکم وآسان تحبو شیئا